دین ساتلې د وینو په قیمت دی دې خبره کې شک نشته حقیقت دی چې تړلې نبی سره نسبت دی د حسین په محبت کې شفاعت دا څو شعرونه به دغه لیکلي زه به خپل یو بل دغه به وایم چې زر د قدرت د نامې نشمه د قدرتونو دی مثال نشته یه د ازل نه تر ابده پورې رب خدایه د زوال نشته دې کې شک نشته چې احد یې ربا واقع بې نیازه یې صمد یې ربا نه خو د چا نه ته پیدا یې ربا نه دی اولاد شته نه ابا یې ربا شریک دی نشته دی تنها یې ربا په هر یو کار باندې اګا یې ربا په باچاهانو ته باچا یې ربا د کائناتو شهنشاه یې ربا څوک د لویې ته رسېدلی نشي ستا مقابل کې ودرېدلی نشي په هر طرف کې تجلی دي د نور رب ثاني دی د جمال نشته ډکی د نور ستا د نور نظر کولو یستا د غرور نظر یو تا سره خایږي ربا سو د لوی ته نه رسیږي ربا رزق رسان د مخلوقاتو ایت رب کارساز د کائناتو ایت رسوي کانی کې چنجي ته رزق چوڑی کو هم رسې کرړی ته رزق بعد روزي په دنګو غرونو کې خوري کبان لاندې په سیندونو کې خوري زمونږ عقل ورته نه رسیږي شهیدان لاندې په قبرونو کې خوري څوک یو ګوټ پسې د تندې مړه کې د چا بېواره په وښکو راشي د چا قسمت کې رزق کړلو د چا قسمت کې یو مسکال نشته دې کې شک نشته چې رحمان یې ربا په بندګانو مهربان یې ربا څوک دی چې نه مني چې رب دې زمونږ تر هغو هم روزي رسان یې ربا سکي دې غټان د غریبانو وینې ظالمان سکي د مظلومانو وینې سره د وسه ورته هېڅ نه وایي بندګان سکي د بندګانو وینې یا خو بې وسو له لږ وس ورکا یا خو ظالم له په مخ پړس ورکا دې عدونه دې پورې کمانا او دومره مې عقل کې فرمایلی رب په خپله څو سوزایه په قرآن فبأي آلاء ربکما تکذبان نعمتونه مې درکړي رنګ په رنګ عظیم الشان فبأي آلاء ربکما تکذبان رب ارشاد کوي انسان و نه پوه و نه دانه له دې ځمکې تر اسمانه د هر څه نه راته ګرانه که خطا وشي له تا نه شا هغې باندې ستومانه په اخلاص زړه د خلاصه توبه وکړه د ګناه نه نو معافي به درته درکړم د امید لره زمانه د کرم ثاني مې نشته یم بې حده مهربانه لږ د ځان سره سوچ وکړه کړې مې څومره قدردانه له مکانه مې اوچت کې بو مې تلې تر لا مکانه د مکانه مې اوچت کې بو مې تلې تر لا مکانه خپل دیدار مې درته درکو ښه شاندار مې درته درکو د لیدو طاقت د سترګو ته د انوار مې درته درکو نه مو منځ کې فرشتې وې نه مو منځ کې ملایکو نه مو منځ کې جبرائیلو نه مو منځ کې میکایلو نه مو منځ کې اسرائیلو نه مو منځ کې میکایلو وو په عرش باندې موږ دواړه ته مهمان وې زه میزبان چې دا څومره مخلوقات دي فرشتې دي که جنات دي نباتات که حیوانات دي که څوک مړه دي که حیات دي تا ته پاتې په صفات دي په طاقت کې درته مات دي بس خو ته مې چې پیدا کې په دې ټولو مې اعلی کې په دې ټولو مې ښکلا کې د دې ټولو مې ښکلا کې کله دنیا میں پتا آباد خپل نائب میں په دنیا کے مخلوقات کے میں اشرف کے په سجدہ میں مشرف کے فرشتو در تسجدہ کا ہو کہ چا در تاونا کا ام کو رجیم شیطان فبأي آلاء ربكما تكذبان فوقیت میں در تدر کو اہمیت میں در تدر کو بادشاہت میں در تدر کو سلطنت میں در تدر کو اجازت میں در تدر کو گناہوں معاف کے دولا عبادت میں در تدر کو بدل دا عبادت کے مدا زیر پتاو کو چې جنت میں در تدر کو او کی حوری علمان فبأي آلاء ربكما تكذبان ګرځېدو دپاره خپې دي خوراکې له دي لاسونه د لیدو دپاره سترګې اورېدو له دي غوږونه د ښایست دپاره زلفې په سپین مخ ولونه ولونه خوله کې ژبه مې درکړې کړه په ذکر د سبحان فبأي آلاء ربكما تكذبان کلي کلي جنتونه چې نشته مثالونه په جنت کې محلونه د یاقوتو دیوالونه د مرجانو منبرونه او د سرو زرو تختونه سپینو زرو نتاجونه رنګ په رنګ نعمتونه
سپینو زرو نه تاجونه او د سرو زرو تاجونه رنګ په رنګ اوازونه او د حورو اوازونه ښکلي ښکلي نعمتونه د شرابو تالابونه د کوثر اوبو جامونه اب داسې زندګي وي نه به ویره د مرګي وي نه به غم د بوډاتوب وي تمام عمر به ځواني وي مړه غم به بیخي نه وي خوشحالي به خوشحالي وي به عمر جاویدان فبأي آلاء ربکما تکذبان رنګ په رنګ نعمتونه خورې ځمکې اسمانونه له اسمانه بارانونه د دې ځمکې نه فصلونه ښکلي ښکلي موسمونه د هر یو خپل صفتونه رنګ په رنګ میوجات دي او جدا جدا خوندونه دنګې دنګې سوکې غرونه پې د واورو څادرونه هغه واورې ویلې کېږي را بهېږي چې سیندونه پوره کوي د حاجتونه کړه روزي مې له اسمانه نورې هسې بهانې دي جاري کړي مې هر غر نه د خوږو اوبو چینې دي دا زما د قدرتونو غټې غټې نشانې دي درکوم د تورو غرونو نه یاقوت دي او مرجان په بأي آلاء ربکما تکذبان ته چې راغې دنیاګۍ ته بیا مې پرېښودې مردۍ ته بیا زما ځینې باغې شوې د شیطان سره راهي شوې ما جوړ کړی وي جنت لا ته په خپله دوزخي شوې هر نعمت نه انکاري شوې محبت نه انکاري شوې تلاوت نه انکاري شوې نعمتونه مې دې هېر که قدرتونه مې دې هېر که صفتونه مې دې هېر که جنتونه مې دې هېر که ما دې بیا وکړه پوښتنه بیا مې درکړه یادګیرنه کله نازل مې کتابونه بیا مې درکړه پیغامونه کله نازل مې کتابونه یو تورات بل زبور بل انجیل او بل قرآن فبأي آلاء ربکما د دې دومره نعمتونو د قدرت د بارانونو د خوږو اوبو سیندونو د دې دنګو دنګو غرونو د ښایسته ښایسته ګلونو عجیبه بدل دی راکړو تا زما په مقابل کې ځان له بل معبود پیدا کړو کله ستورو ته سجدې کې کله نورو ته سجدې کې کله سپینو ته سجدې کې کله تورو ته سجدې کې کله نور ته په سجده یې کله غر ته په سجده یې جوړې کې په خپلو لاسو هغې بت ته په سجده یې ته په دې جوړې کې په خپلو لاسو هغې بت ته په سجده یې ته کې سا کم نه کم کړه تش کا بت ته په سجده یې دا خو ځان نشي ساتلی دا به څه کړي نازولې چې ته اوس هم نه پوهېږې نو په خپله به غر کېږې بیا به ما نه ګیله نه کې بیا به ځان نه ګیله وکړې که باغي شوې له نظامه ځان خبر کړه له انجامه په دوزخ کې به دې سوځم په لمبو کې د نیران فبأي آلاء ربکما